دا زما 14 اگست ته کنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې یو علاقہ فتح کړو زی به فتح کو نو سبه کو ازی چې به وګټو ازی چې به آزاد کو نو سبه کولا او ما تعالی چې الله جل شانو دا 14 اگست په ورځ باندې دا ملک اسلام میں جمهور پاکستان را کړی دی کنا الله دې ټول مسلمانانو لچ کم متون باندې جنگونه دی الله دې دا وطن نظر تر زر آزاد کی اللہ دے ہر مسلمان لا خپل وطن صحیح سلامت او د خیر خیګړې نور کی سره زمونږ د ټول مسلمانانو نو جناب دا شپه مال څنګه پکار ده دا ورځ مال څنګه پکار ده ایوځه کې جناب اجړاګان راغلی په سوال 14 اگست او پنن ټول شپه د حلول سٹارټ ټول شپه د حلول سٹارټ نو جناب یو کس تاسو کولګه دا څه کوي دا او سبا 14 اگست نه ملک مزاد شوی نه دی ای ظالم نو ته دې ته خبرې دے ملک پا آزادے دو کہ سمرا خلق قربانیاں نی ورکڑی سمرا مسلمانان ونو تزوڑن شوی دی سمرا مسلمانان حلل کڑے شوی دی دا سے دریابون پا کیو وی کچھرے سعید پا کیلی کلا نسرا سعید باتا میلاوی دل خد دا سے خطرناک وینا او طول لاشون پراتو دا سے او دا آغا دلی نوالا تر دلاؤور پور دا سے پا دی ونو پس دا طول مسلمانان زوڑن کری واللہ اکبر کبیرہ تا دی شپین خبر وی کچھ رداش پا موتا تا پتا ولگی دا چی سمر خلق پا دی بای تکلیپون تیر کری نیخینی زی بیا دی جڑاگان سر نتی روما زی بیا دا طول سرنا سر نتی روما زی بیا پا روڑونو بانی حل حول و دز دوز و دالا کان دی رو روی او دا عجیبا عجیبا حالت تی پا دی میند روڑونو بانی دا کلس کلس تی و دا نرے کپڑے چولی و دا سی عجیبا جسمون احساس کری تی ویچ خدای پاک سو سر و کما خیلم کری دا بچه بازان دی تاویگی را تاویگی کنا یا پا حاشی و عجیبا عڑی و قسم لستاتی دا ملک موتا لا دی دا پار اللہ در کلی چی موتا پا گی دا کو حلکا پا دی ورس بانی غزالیم تو لشپا اللہ تا ودر دل پکارو پا دی ورس خو تو لورس اللہ تا کم سے کم اے لگا یو دورا کاج نپل کو چاکڑی تا سورتو ویزا دورا کاج نپل چاکڑی خو نا صرف دا ڈول سورنا و دا حل حل دا زما دا پاکستان ملک خون مقصد خونه دی ګوره دو زین د اسلام په نوم باندې آزاد شوی لاولنی هغه مدینه منوره وا او دویم اسلام می جمهور پاکستان دی پته نه لګی چې اسلام پکې نن سواسی حساب دیو نو قوانین پکې بالا سانه کیږي او کنه مسلح دی ماب کینو ګور نبی اسلام چې کله مکه مکرمه فتح کړه کنه او را روانو داسې الله اکبر کبیر نو صحابي وای کاش نبی اسلام وفات شي او کاش نبی اسلام دی دو سورتونو تلاوت کو چې کله راتلو مکی مکرمه تا او دوخ په کی جواب باندې چناسو دومره په جزای باندې را دنه نشو مکی مکرمه تا چې دا ګیر نه دا ګیر دا په کی جواب پیسې لګیدل و داس خاموش او داس یو دو سورتون تلاوت کو ا صحابه وی کاش زړه مې غواړي چې تلاوت شروع کوم خو بیا بردا دا ټول صحابه را نه راته وشي او رااله او دومره په جزای باندې مکه مکرمه کې دنه زنانه وې چور شی ګورئ هغه مسلمانان راغلي دي کونه نن خو زمون عزتونه تار تار شي زمان عزتون با تباہ و برباد شی تا سور شیو گوری چی کم زیدیم چا غوی را لوی قتل سوک جناب ہے پا دعاگانو کے دعاگان سوک غواری اللہ سوک پا رکو کی دی اللہ سوک پا سجدہ کی دی سوک آہ او اللہ تا پر یاد دی او نبی اسلام دیر پا جیبا انداز باندی را لے او دا اللہ جل شان و شکریہ حمدو او نفرون منزون وقلل دا زمان استاد ازادی درس نبی علیہ السلام مال را کئی ما تالا دا اسلام دیر عجیبا درس را کئی خوبتا نلگی جنابی ما اتا دا غشپا طولش پا پا جیبا حالت کی تیروش زمانگا سوات سیرتم خیالی گنا دا سم را جیبا حالت پا کی با دی روڑونو مان چی روان شی سم را جیبا حالت دی سم را پا حشانی پا کی بیا با دی روڑونو بانی سٹارٹ دی دا لکان دلتا لکان آغا تا جنکی آغاز کی دا پارکونا یو عجیبا کولا و لینڈ پا کی سٹارٹ چی خیالم کڑی او عجیبا عجیبا پا دی کالا جنو کی دا جنکی دا لباسون او دا ڈول او سرنا او دا گڑی دل او دا حساب کتاب او دا لکو جنکی دا مانا بس دا زمان دا ملک مقصد خونه دی یارا دا کم خواه مولادو یار بسی اللہ دی مماب کی جنو کم سے کم دو دو رکات نپل پکار دی پا دا غشپا پا دا غورز بانی چه خدایا یو آزاد ملک تر را کرده دی کور سنگ دی آزادی بکی دا خپل زندگی بکی خیستت ایرون بچی بکی اسی گی بس اے کم دی مڑا بس اللہ دی مماب کی یارو